ورشا کار نکم نسیوا پولیسو نزان ساتا رازه لکه شابه را منده اوز با پولیس راشی شابه را تیز شه بغیرتو شابه اشنا گاریز غلاوه نا وقت دی تاسو دا دو کسانو خبره کری و اوز تاسو دریه دو او دری پریده وخو شابه گاری پاسوا چه سنگ دیل شوی دی ام آغشان بکو یو کس تی کم که خوخه دینه دا چه تا تی کم کو او دا گاره مون پخپل پا مخه کو ویولا گاره بزو چلوم دا سیمی اتوماتیک هایبرید گاره ده دی پا پاسکورت چلیگی چه زمل شم نو گاره تاسو نشه روانو لی او پولیس با دیو درن سات که رو رسی زان پایا کی پولیس تا والے کے او اس قسمہ او شہری اونے کے کنی خبر نہیں درتا ویم زان ما زہر علم خراب ہوا کنی دی سر کی در لسوری کوم ما در تخپل خبر اوکڑا ڈیل بپا ڈیل وی یا یو کس کم کا او یا سیدھا جیل تا زا لکتا دا سینا سمیگی زا شاب اوز خوزا کنا یو میتے کم کو ماچا تر کوره پورې مو رسوه کنه
دا بل گاڑی والا را تاسو شوتی ښکاری. دا زما رولز دی چې څه ډیل وشي بس هماغه به یي. په ډیل کې دې ځای پورې راتللو ما را ورسولی، اوس مخکې به هم دغه شوتی ورسئ. ګوره باچا جی، پیسې سیوا واخله، خیر دی، سګرټو له به هم 500 درکم، خو مونږ ورسوه. زما ډېرې پیسې نه خوښې، په لږه ګزاره کوم، او سګرټ مې پریښي دي، بیا مې سینه خرابوي، بغېږم. رکشه مړه، ځه لکه کور ته مه ورسوه، جیل ته مه نه رسې. کلتن نیوز د طرفا تازه تازه خبرونه واره. نن د نور پرړا کې ثابت بینک لوټ شو، او غله پړومبي پرست کې د پولیسو نه بي درک شو. خو بیا خوا چې د پولیس ډپارټمنټ ځوانانو کوشش وکړو او غله سره د پیسو ترلاسه کړل. د بینک منیجر د پیسو شماري نه پس دا دعوه کوي چې دی کې اوس هم 44 روپۍ کمې دي، او د حکومت نه د تاوان سر غواړي. مزید خبرونو لپاره موږ سره اوسه، یو بریک نه پس واپس راځو. ډیرا ڈاکوان نیولی دی، او ریمانڈ پہ مغست دی، اغی چی کم ہولی یاد ای اغا ٹول تاثر لگی. مطلب دیو زپویا نشم، زملا پویا نیم، او ډیر سخت انویسٹیگیشن شروع دی. کم گاڑی چی رپورٹ کی راغلی دی ام آغا گاڑی تاثر دی، تخپل گاڑی د گیراج نه روباسا چې زه انویسټیګیشن وکم. ټیک ده دیو، روباسم. راځه دیو، واخله سپه کې ګوري. دا گاڑی دے دیو، ابل راز رانا پاکی دا لگ زی لگی دلیو، بیا ما گاڑی وستیم ندے، دا لگ شان خراش کی پاش کی پی زار دی. خاص لمیا، نو دا خو زی پزی گرے دلی دے، اغا دروازہ دے مور لوالی دا، رپورٹ کی بدا ٹول رازی نو. گورا دیو، دا ٹول داغون زار دی. دا خو چی لکتا شا تا نسوالی، او دا ٹول داغون بلکل تازه دی، زار خو نخکاری. نو ولی دیو، زبا تا تا درو گئی مسا. نه درو خو نوی، خو بیا هم رپورٹ خو به تیارول غواړی کنه. رپورٹ جوړ کا دیو، او خیال کا و د ځانه پکې څو غول غشانو نه لیکي، او کنه کار را لونه ګوري. ما ګوره غلطه پلتې پریږي دی، دا ډیګه ور لس ټایم کې ډنټر ته خېما او ټوله رنگ کوما، او کنه لګې سمرا سمکا بودړه ټوله ورس په ټیکسی کې. هغه د پیښور یو سر تو بل سر ته پسور لې وړي، او لا د سوات او د بونی ټریبونه په بیل کې. وګوره کنه دیو، دا لګ زېمې ور لا بل رس پوتین کړي دی، او سپرې کړي مې دی. وګوره پته لګي بالکل اوریجنل ښکاری، او کنه اسلمیا دا دې بچا کړي دی. دا په تور استاد باندې دا هغه کار په ټول پیښور کې مشهور دی، مال کو سپیشل کار کوي. ہلو جی سر، ٹک دا سر، اوکے سر، ٹک دا جی، بیغم شے. سو کو دیو اوسے وی انویسٹیگیشن ڈائریکٹر ہو، اغوی اسلمی زان سر راولا چی داغلے ہوئی نی، بس ویا بے او پی جنی یا نا.